بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو زه بیا تاسو خوږ دوست تاسو خوږ ملګری ملک سلطان د آزاد نیوز په شته سره حاضر ده قدر مونږ زمندو بدی وخت کې زه په کاټلنګ کې ولاړ ما چې د کاټلنګ تحصیل او د کچرو تانی مخه ته ولاړم کتونکو دلته چې کم پټوار خانه ده نن به ایس ای سی پاغي باندې ورزی داغي چیکینګ بګی هغه باندې به ګوري چې یار آیا پټواران په خپل ټیم مطابق موجود ناشتي یا دلته د خلکو سم مسایل دي هم دې باره کې چې کم ده مونږ تاسو ته خو د آزاد نیوز په شمه نه چرته مزه زموږ سره اوسئ آزاد نیوز سره اوسئ جی ګرانو کتونکو زموږ سره ایسی سی کامران سی بولار دي سر خبرې تری کو اسلام علیکم سر وعلیکم السلام سر تاسو نن د پټوارخانی ویزټ کو تاسو اچانک دوره وکړه سر دی دوري کی تاسو سو لیدل سر بسم الله الرحمن الرحیم دا رنگ دوره خو د مونږ روټین اکټیویټیز دي او د مین مقصد دا دی چې د مونږ سونا ریونیو سټاف ته هغه خپل ډیوټي کوي یا نه کوي ټایم پابندی کوي یا نه او د نه علاوه مونږ ګورو چې کوم سایلان راغلي دي هغه چې کوم کار دی هغه کیسه هرډل خونشته دي هغه نه سدا سه بیجا س پښتنه یا داسې س نورا شیزونه ډیمانډ خونه کوي نو په دې دغه رنګ دوره کې مونږ خلکو سره هم ملو شو چې هغه څنګه څنګه مسایل دي او کومې مسلې په وخت باندې حل کیږي یا کومې مسلې چې کوم کې رکاوټ ته هغه مونږ لرې کو او دغه رنګ اکټیویټیز خو مونږ د روټین حصہ دی او په مند کې تقریبا دوه درې پیر مونږ پټورخانه چې کو او د بنیادی مقصد دغه دی چې خلکو ته سہولت ورسي تاسو سره لکه تاسو د خپل چکی مطابق سو او قتل چي لکه دلته کې کمکار کیږي صحیح راو د کې همین دغه دي چې دی مونږ مختلف د فردونه ګورو خلکو چې سیلان څه قسم مختلف اپلیکیشنز مطابق راغلي کاغی ته فرد په کار وي یا غی خپل ریکارد ګوري نو مونږ دغه ګورو چې آیا پټوري اغي باندې عمل کوي یا نه کوي او خلکو اغي سو اپینین اغي باره کې لري نو اغي کې مختلف قسم دلته دی د کوم دی د رجسٹر او اکیاتی کارګوزاری دی نن څه کار کړي دی نن چیرته تلی او سیشن کې عدالت کې نو دغه رنګ اکټیویټیز دي دا روټین اکټیویټیز دي مونږه عوامو ته پتلو ته کتاب سمې سجور کوي زه دا ور کوم چې ان شاء الله مونږ ریونیو سټاف به هر وخت تاسو خدمت کوي او کچا هم سرنګ هم ست تحفظات وي یا ست شکایت نو د مونږ تحصیلدار صاحب دفتر هم شته دي کاغی کې د دی ولا کمپلینټ ریډریس نه کی نو مونږ دفتر کو هر وخت کولاو دی او هر کس رات لېشي او ان شاء الله هر کوم سہولت به ته ملويږي ډیر مننه جی ډیر مننه جی ګران کتن کو تاسو قتل چې ایسی سی راغله په پټوارخانه کې ایسی سی چې کم دینو زموږ سره خبرې ترې وکړي او کامران سیب چې کم دی هغه په پټوارخانه کې وکتل چې په پټوارخانه کې آیا دوی دا ډیپټي چې کوي نو آیا دوی د خپل ټیم پوری پوره ډیپټي کوي یا نه کوي دې نه علاوه په پټوارخانه کې چې کم ناس خلکو دا غوینه چې کم دی نو ایسی کامران سیب ته پوښتنه وکړل چې آیا دا غوی سکی سونه دي او غوی سره راغلي او سور وخت نه غوی راځي او دا غوی دا کیس په کومه طریقه کې کتن کو دغه شانتي زمونږ ایسی صاحبانو دغه شانتي چې کم دی نو په دې ادارو باندې لږ چیک بیلنس وساتو نو امید دی چې زما عوام ته به پر روان وخت کې د مشکلات سامنے نه وي تر بل پروګرام پورې ملک سلطان لرو کی اجازه د الله پامان